حرام تو به اثر کولې نشي بره به نور یو هم زور ور کولې نشي په یو لاس کې لخت طرف بل کې ټوپک دی استاد ته قسم دی چې ډاکټر کولې د پنجاب د اپریشن په بار کې یو کیته ده چې ستاسو پر هات د شیرینې د پارا غر ماتوي او زموږ سلطان لرور میک امیر جعفر ماتوي ستاسو په کلی کې زمری هم خړاوه نه کوي زموږ په کلی کې میګان په یو بل سر ماتوي افسیار په بار کې یو کیته ده چې افسیار داسې خالق دی چې مخلوق نه لري یار افسیار داسې خالق دی چې مخلوق نه لري یار دا چې چا منلې څه حقوق نه لري یار او ملک په ډوډۍ وخوړه دا دوه یې نه یو ورته چې په دوران کې وال سره تعلق نه لري خالق دے چې مخلوق نه لري یارا دا چې چا منلې څه حقوق نه لري یارا ملک په ډوډۍ وخوړله دوه خیمې یې ورتلې خیمه دوران دیوال سره تعلق نه لري نن مې اړولې په یو طرف چونډې دی لاس کې نیولې ریډ اینډ وایټ سیګرټې دی قد زما وړوکې دی په دې باندې مې سیاله یم څوک په کور کې نه وایي چې پچا خان زرنې یو مختصر دغه پښکول تاسو هغه چینار هغه در را ته وړوکی اخکاری اوس خو جانان او هم دلبر را ته وړوکی اخکاری او مونږ پیزاد نفرتونو په هر لور خورو د محبت هر یو خبر را ته وړوکی اخکاری زبردست زما د قام د واکدارانو پالیسی دا سیدا زما د قام د واکدارانو پالیسی دا سیدا پنجاب دی بچی په خبر را ته وړوکی اخکاری او موږ په دنیا کې د جنگونو پند په سر اغیسته چټ بم مات شي د خپل سر را ته وړوکی اخکاری او تا خو ویل تا خو ویل چې د غفار سره یاري کومه دا پکې غټ دی سکندر را ته وړوکی اخکاری